screen ricarica sto. منګه تاسو اوس تر دې دمه پورې درس ویلی او چې ټیسټ انوایرمنټ پورې رسېدلی خو ټیسټ انوایرمنټ کې مونږه سیټنګ نه و کړی که نه مونږه ټیسټ کیسز وویلي او هغه هم ریویو تللی اوس لکه دا اوس مونږ تاسو ټیسټ کیس ریویو کړل که نه څه مشکل لري څه نه لري صحیح ده ټیسټ سیناریو مونږه ولیکلې همدې رقم باندې اوس څه شی ده ډیپلایمنټ انوایرمنټ سیټ اپ ده لکه مخکې ستا وویل چې دا اپلیکیشن د ټیسټنګ لپاره څه شی ده جوړ شوی ده نو هغه خپل سیستم کې څنګه سیټ اپ کوو مونږ تاسو خو آنلاین استفاده کوو بعضې وخت ډیمو کې که ستاسو یاد دي په هغه اوله ورځ هم مونږ مشکل سره مخ شوي اوس ډیمو کې یوزر رجستریشن وغیره نه کیدل که نه نو په همدې شکل باندې مونږ ټیسټ انوایرمنټ سیټ اپ کوو ټیسټ انوایرمنټ سیټ اپ کې مونږ سره څه شی راځي مونږ سره باید ډیټابیس موجود اوسېږي او سرور موجود اوسېږي صحیح ده چې مونږ تاسو بیا په اسکیول کلاس کې په ډیټیل سره وایو چې اسکیول څنګه انسټالیږي مای سیکول او مای سیکول ورک بنچ څنګه استفاده کوو صحیح ده نو دلته خو آلریډي اوس ما سره انسټال دي صحیح ده زم صحیح ده زم څه شی ده زم اپلیکیشن ده صحیح ده چې دې په واسطه باندې مونږ څه شی کوو دې په واسطه باندې مای سیکول ډیټابیس مینج کوو صحیح ده او مونږ سره اپاچی سرور انسټالیږي اپاچی سرور مونږ سره انسټالیږي چې دې په واسطه باندې مونږه له یو آی سره کنیکټ کیږو او دا ډیټابیس مونږه استفاده کولای شو یعنی دې په واسطه باندې مونږ خپل اپلیکیشن لوکلی هوسټ کولای شو په خپل پی سي کې هم او ورلد واید هم مونږه کولای شو چې بیا دا استفاده کو په خپل سرورونو کې او ډیټا سنټرو کې صحیح ده نو د دې له خاطره ما دلته اپلیکیشن آلریډي ډاونلوډ کړی ده د اوپن کارت چې دلته راشئ براوزر ته دلته چې کله اوپن کارت ووایي اوپن کارت دا خاص د انوایرمنټ سیټ اپ لپاره چې ټیسټینګ مونږ وکولای شو دلته خو اتیر ورځ نصیب الله خان څخه اکاونټ جوړ کړ خپل په اوپن کارت ډاٹ کام کې جوړ کړ او صحیح ده مونږ ډیمو دی هغه ډاونلوډ کولای صحیح ده چې دلته فری ډاونلوډ باندې چې کله کلیک وکې نو ډاونلوډ ان هوست یور اون صحیح ده خپل پی سي کې څنګه په کم شکل باندې مونږ دا چې کلیک وکې دا به څه شي ډاونلوډ ته ولاړ شي دا آلریډي ما ډاونلوډ کړی ده د هغې سیټ اپ ګورو چې څنګه په خپل سیستم کې مونږه سیټ اپ کولی شو دا بیرته کنسل کوم ځکه دا آلریډي ما سره شته ده صحیح نو دلته راځو دا زه رایټ کلیک کوم او ورته وایم اکسټراکټ استاذ ولې دغلته انستال اپشن نه انتخاب وشله اکسټرا کوم چیرته دلته دا خو موږ سره ای اگزی نه ده کنه چې انستال ورته وایو کوم ده لکه نه لري کنه او دا بعضې نه فایلونه نه لري مقصد مې دا و چې دا پوښتنه مې کوله ښه ښه نه ما هغه ویلې دلته تا ولي د انستال بټن څه شی نه دا خو چې دا اصل کې ویب سایټ د زه اوس تاسو ته ښیم د دې د اکسټرکشن دا خو ټول فایلز دي دی کې ویب پیجز دي دا اکسټراکټ کیږي دلته مکمل د دې فایلونه اوس راځي دا فایلونه بیا څه کیږي په خپل سرور کې څنګه مونږه دا سیټ اپ کولای شو اوس زه کله دلته راسم فرض کا زه زامپ ټایپ کوم نو زامپ کنټرول پانل راځي ما سره صحیح ده دا
دا ما سره چې دا اپاچی سرور ده صحیح ده، او ما سره چې دا مای سیکوئل ډیټابیس ده صحیح ده. دا زه سٹارټ کوم. صحیح شو، دا ما چې وکړ مای سیکوئل او اپاچی سرور مې آن کړ. چې دې په واسطه باندې موږ کولی شو چې لوکلی خپل دا اپلیکیشن براوز کړی شو. اوس دلته زه راځم لوکل هوست لیکم صحیح ده، پی ایچ پی مای اډمن. دا چې کله تاسو اسکیول سره ډیټابیس سره کار کوئ، دا شی درته ډیر مهمه ده چې دې سیټ اپ باندې باید تاسو پوه شئ. اوس اوپن کار ډاونلوډ انستالې کړه، زامپ انستالې. نه زامپ خو الریډي انستال ده موږ سره، نو زامپ هم مونږه کولای شو چې ریموو کې بیرته انستال کړو چې ستاسو پرې باندې پوه شئ. مشکل نشته ده. او دا زامپ دی چې یو ساس کړه، زامپ چې دا یو کنټرول پانل ده، یو اپلیکیشن ده چې دې په واسطه باندې مونږه اپاچی سرور هوست کوو، او مای سیکوئل ډیټابیس هم مام دې طریقې نه مونږ چک او اکسس کوو صحیح ده. زه تاسو ته ښایم چې هغه په کوم شکل باندې وکولی شئ اکسس کړئ صحیح ده. زه دا ځم کویت کوم، بیخي راځم دلته ګوګل نظام په واسطه باندې مونږ څه کوو، دا خپل اپاچی سرور انیبل کوو چې مونږ وکولی شو مای سیکوئل ډیټابیس مینج کړو. نظام ډاونلوډ صحیح ده، ډاونلوډ نظام. زم ډاونلوډ فار وینډوز صحیح ده، لیټسټ ورژن ده 30.25.12 موږ سره لیټسټ ورژن ده، ډاونلوډ 64 بیت.
زه وګورم که دلته ما سره الریډي ډاونلوډډ و، اوسېږه چې وخت پرې تېر نه شي. ډاونلوډ لیټسټ ورژن. تر هو دا د ډاونلوډ سټیج نه خلاصیږي، موږ او تاسو به بحث مخته یوسو، ځکه دا خو تر هو ډاونلوډیږي او سټاپ کوي وخت نیسي. موږ او تاسو به بل لیکچر مخته یوسو، صحیح ده چې وخت تیر نسی. ښه، زموږ او تاسو نن به بحث په څه شي باندې، اجل باندې به وي، اډوانټیجز ډس اډوانټیجز به وي، سکرام، سکرام ټیم، سکرام ټرمینالوجي، یوزر ستوري، ایپیک، پروډکټ بیکلاګ، سپرنٹ، سپرنٹ پلاننگ، سپرنٹ بیکلاگ، سکرم میٹنگ، سپرنٹ ریٹروسپیکٹیو میٹنگ، سٹوری پوائنٹ، همداسې برن ډاون چارټ. صحیح ده چې دا په اجل میتودولوژي پورې مربوط دي. صحیح ده. څه شی وایو مونږه؟ وات از اجل. نن سیستم بیخی بی سره ده. تا ډیرې زیاتې ویډیوګانې اوپن کړې استاد، هغه نوې ټیکنالوژي خلاص کړه، سیستم دې بیخی ویده شو. بیخی لاړه. بله، دا زم منول د پاره کارو، زم په MySQL ډیټابیس. نه، دا ته اتوميشن کوم استفاده کوي، ځکه دا د MySQL ډیټابیس له خاطره ده. او اتوميشن کې هم استفاده کیږي چې کله ډیټابیس لیول ته ټیسټینګ کوي کنه. What is agile? Saida, advantages and disadvantages. Saida, what is scrum? Saida, and scrum team. Saida, scrum terminology. Scrum terminology. User story, epic, product backlog, sprint, planning, sprint بکلاک. سیبلا خان، سپرینت بکلاک څه شته وایي؟
سپرینټ او سره سپین ناغستل شوی نه دوران ته نه ویل کېږي. نه سپرینټ بکلاک. مقصد د دې نه اوسه چې یو پروډکټ مثلا اصلاح کېږي یا دوباره ټیسټ کېږي استاد د هغې مرحلو ته نه ویل کېږي. نه نه ستوري اكما ستوري شو ساعه تسكيس لبارو من طوان نيكي يا فكر بوم سبرينت باكلاك ترازي اغا خو رازي خبلا سبرينت باكلاك تشتوي دادا ما في اسم شخص زينة دي اغي لبارو زاي خدا زاي خدا سبرينت بلاك باكلاك دا شي نو ساز مونږ په تیر دی کې د سې تشریح کړي نو ول دا کې شو څه شي کې مونږ دا لیک اجل خاص کس کرم کې مې پروژه کار به شروع کړم تاسو نقشه نه واچولې بس له مخې مو دا سپرینټ استاد مینه وخت کارو چې کله مونږ په یو پروژه باندې کار کوو یو پروژه مثلا یا مثلا هغه پروژه کې مونږ بیک پک بګ پیدا کوو او یا مثلا لکه څه ته په بل شکل باندې هغه پروژه به وو چې مثال ډیټیل به تغیر کړي ورته هغه به د سپرینټ بک لاک کې به چول او ګوره ښه راخیر دې تشریح ته خو راځو مشکل نه شته خو زه همدا اوس پوینټ درته کلیر کړم بک لاک چې دا اصل کې په سپرینټ کې شته ده ریلیسز کې شته ده سپرینټ کې شته ده صحیح ده سپرینټ بک لاک دې ته وایي سپیسیفیک کلکشن د سپرینټس چې کوم دي صحیح ده د فرض کړه لس ستوریانې دي د هر ستوري له خاطره دوه ستوري له خاطره یو سپرینټ جوړیږي صحیح ده بیا د هغې له بختماندو له خاطره دویم سپرینټ جوړیږي دغه سپیسیفیک سپرینټس چې کله ټارګیټ کیږي دې ته څه شی وایي سپرینټ بکلاګ وایي چې فرض کړه د لاګین او د رجسټریشن فنکشنلټي له خاطره یو سپرینټ شو د کسٹمر سپلایر او همداسې د فایننس بخش کې بل سپرینټ دی ورته جوړ کړه نو دغه سپیسیفیک ستوریانو له خاطره چې مشخصه سپیسیفیک سپرینټس ټارګیټ کیږي هغې ته څه شی ویل کیږي بکلاګ یعنی کلکشن د سپرینټونو چې کوم ده همدا رقم باندې چې کله تاسو مختلفه ورژنې جوړوئ په جیرا کې نو هغې ته څه شی وایي ریلیسز بکلاګ وایي ورته صحیح ده او خپل بکلاګ مثلا بکلاګ کې بیا څه مونږ لرو اپیک لرو صحیح ده اپیکس کې بیا ستوریز راځي صحیح ده ستوریز کې بیا ستوري پوینټس دي په همدې رقم باندې مخ بیا سپرینټ جوړیږي بیا سپرینټ پلان کیږي سپرینټ سٹارټ کیږي صحیح ده چې هغه ته بیا مشخصه ډیز او اورز هغه شیان ورته ښودل کیږي بیا مونږ څه شی لرو ستوري پوینټس لرو عثمان خان ستوري پوینټس څه شته وایي خیر رازو د دې اکسپلینیشن کو مکمل ډیټیل سره ښه چې په دې باندې ځان پوه کې ډیر ښه ده لکه ما په شروع کې هم تاسو ته ویلي وو په یعنی له شروع د دې کورس سٹارټ نه تر انډه پورې زما دائم یو دا خبره ده چې اول بیس باید جوړ وي کنه اوس تاسو فرض کړه جیرا کې ډایرکټلی پریکټیکل کار شروع کړو کنه نو د هغې هغه ټیکنیکل کانسیپټس تھیوریټیکل کانسیپټس ډېر مهم دي ته کله په تھیوري کانسیپټس باندې پوه شي پریکټیکل بیا خپل هم کارولی شي هیڅ ضرورت نشته چې مثال ته بل نفر نه پوښتنه وکړي یعنی ضرورت کیږي چې باید له یو چا نه پریکټیکل زده کړي مطلب دا ده چې تھیوریټیکل کانسیپټس دې کلیئر وي هلته بیا تاته خنډ نه جوړیږي ته مخته تللی شي صحیح ده ښه اوس مونږ او څه یو چې اجل مونږ سره څه شی ده صحیح ده اجل اصل کې یو اټریټیو اپروچ ده صحیح ده یو اټریټیو اپروچ ده چې دې کې مونږ د څه شل خاطر مونږ استفاده کوو د دې خاطر مونږ استفاده کوو چې ټول ټیم چې کوم ده هغه د یو مفیده یو فروټفول یو ګریټ سافټویر اپلیکیشن د خاطر کار کوي ټول ټیم یو ځای کار کوي او د دوی ټول هدف څه شي چې دا پروجیکټ په
ډول سره چې شی وسی ډیلیور شي کسٹمر ته، صحیح ده. نو همدې رقم باندې چې کله په ځای د دې چې موږ لارج پروجیکټ ډیلیور کو کسٹمر ته، هغه موږ څه کوو؟ هغه موږ په سمالر پارټس باندې یا کوچنیو برخو باندې هغه ویشو، بریک کوي، بریک ډاون کوي، صحیح ده. او هر بخش ته موږ څه شي کوو؟ ټیم اساین کوو، ټیم په هغې باندې کار کوي، صحیح ده. بل د اجل ښوالی دا ده چې ته کولی شې چې کسټمر هر لحظه قانع کړي، هر لحظه هغه خوشحاله کړي. مطلب له دې نه دا ده چې تا ته ټول پروجیکټ درکړی، ته کولی شې یو یو موډیول ورته ډیولپ کې، ټیسټ کې، او هغه ته ورکړي چې هغه خپل استفاده ترې نه کړي، چې هغه کوم مهم مهم پارټونه چې مهمې که نه، نو هغه ته کولی شې دا ورته تسلیم کړي او ټول پروجیکټ په مختلفه برخو باندې ویشي او ریګولر سایکل ته اپلای کوي. اجل اصل کې څه شی ده؟ اجل خلاص خبره دا ده پکې چې چینجز ته جوړ کې او چینجز ته ځواب ورکې، صحیح ده. مطلب دا ده چې هر لحظه ته کولی شي له کسټمر نه چینجز واخلې او هغه کې اپډیټس راولې، ځکه ته بل موډول ته لانه یې تلی، په سیم موډول کې ته چینجز راوستلی شي. که هر لحظه هم تا ته چینجز ووي، ته چینجز پکې کولی شي راولې. داسې نه ده لکه د واټرفال ماډل غوندې چې هغې ته اوس لیګیسي ماډل هم ویل کېږي، چې ریکوایرمنټس ټول اخلي او هغه باندې ټول کار کوي، بیا اخر کې هغه ډیلیور کوي کسټمر ته، نو ډېر مشکلاتو سره مخ کېږي. نو د اجل ښوالی هم همدا ده چې لارج پروجیکټ ته بریک ډاون کوي په کوچنیو برخو باندې او له هغې څخه استفاده کوي، او هر برخې ته جدا جدا ټیم اساین کوي. نو مونږ ویلی شو چې اجل از all about team working together to produce a great software. صحیح ده. یو great software ته کولی شي deliver کې، او دې ته مونږ ویلی شو چې دا څه شی ده؟ اجل از an iterative approach to delivering a software product. Iterative مطلب دا ده چې تشیر یو ځل کمپلیټ هم کې، نو تا ته چینجز راشي، ته کولی شې هغه کې چینجز راولي، یعنی انکریمنټل چینجز بیا پکې راوستلی شې. نو په ساده الفاظو چې مخکې ما درته وویل چې اجل څه شی ده، د چینجز اکسپټ کول دي او هغې ته ریسپانس ورکول دي، صحیح ده. اجل مینز څه شی؟ د ابیلیټی ټو کریئیټ اینڈ ریسپونڈ ټو چینج، صحیح ده. کسٹمر چې هر لحظه تا ته چینجز ووایي، د اجل ښوالی هم همدا ده چې تا هغه چینجز کریئیټ کولی هم سي او د کسٹمر ریسپانس ته جواب ورکړي. اوس د اجل کې مهمه برخه څه شی ده؟ د اجل اگزامپل چی شده؟ اگه سکرام ده. اگزامپل چی شده؟ مین کامن اگزامپل ده اجل چی شده؟ سکرام ده، صحیح ده. سکرام منگه ویلی شو چی ده؟ ده اجل اگزامپل ده. نو ام دی رقم من ده اکستریم، صحیح ده. اکستریم پروگرامینگ ده چه اکسپیور تاویی، صحیح ده. گورا په شروع کې عثمان خان تاسو هم دا پوښتنه کړې وه که نه، چې سکرام چې کوم ده هغه یو میتود په شکل تاسو وویلې که نه، چې اصل کې اجل او سکرام یو رقم نه دي که نه. اجل میتود ده او سکرام څه شی ده؟ سکرام یو فریم ورک ده، صحیح ده. سکرام څه شی ده؟ سکرام یو فریم ورک ده او اجل چې دا هغه میتود ده. نو مختلفه اگزامپل یې دا لري چې دې ته مونږ څه شی وو اکسټریم پروګرامینګ ته مونږ څه شی وو ایکس پی ورته وایو. نو په همدې شکل باندې بیا مونږ سره څه شی راځي؟ مونږ سره بیا د دې ډس اډوانټیجز او اډوانټیجز راځي، چې هغه کې بیا مونږ سکرم میټینګ هم لرو، سکرم ټرمینالوجي، سکرم ټیم څه شی ده، صحیح ده. نو
اکستریم پروګرامینګ هم همدې رقم باندې اجل پورې مربوط ده. سکرام هم ده، خو موږ تاسې سکرام میتود نه استفاده کوو. اکستریم پروګرامینګ هم چې ده دا هم ده سکرام رقم ده، خو ډیفرنټ میتود باندې کار کوي، چې دې سره زموږ سر و کار نشته ده چې هغه د پروګرامینګ پورې مربوط ده. اوس موږ تاسې وایو چې اجل ماډل خواله څه شی ده او څه وخت کې موږ استفاده کولای شو. سيدا، when to use agile model. سيدا، agile model څه وخت کې استفاده کولای شو؟ to complete، چې کله موږ project complete کو څه وخت کې؟ to complete projects on time within budget. سیدا، کوم بجټ چې ورته مونږه ټاکلای تر نو داغي پاساس باندې مونږه کولای شو دا ډیولپ کو. نو هغه وخت کې مونږه د اجل میتودولوژي نه استفاده کوو. سیدا، اوس مهمه خبر دا ده چې کچیر تاسو نه پښتنه اوسي لاند شکل باندې تاسو ویلای شئ چې اجل از ا میتودولوژي ټو کریټ ا ګریټ سافټویر پروډکټ within budget on time. Saida, we use agile model. Aw ya agile tarasan wale se incremental plus iterative approach ta. Saida, iterative matlab da da che kala ta ta changes wale se no total process se che ka amaga da fatan da gai requirement analyze ka da gai design ka har se complete ka ye. Saida, aj kala complete so نو که چینجز کسٹمر غوښته په کې خو چینجز به ورته راولي، بیا څه شي سو هغه انکریمنټل چینجز سو بیا یو اټریشن اخلي په دې کې. صحیح ده، دا څه شی ده؟ انکریمنټل پلس اټریټیو اپروچ وایلی شي. صحیح ده، اجل اټریټیو او یا ویلی شي چې انکریمنټل پلس اټریټیو اپروچ. صحیح ده، نو دا مونږ څه شی ده؟ اجل نه استفاده کوو. اوس اجل په یعنی په روزمره پروجیکټس کې باید موږ له دې نه استفاده وکړو چې د دې ټاسکس موږ د دې په واسطه باندې په صحیح شکل باندې مینج کولای شو د اجل میتود په شکل باندې. صحیح ده، د اجل میتود چې کله موږ استفاده کوو نو موږ خپل ټاسکس په صحیح طریقې سره مخته بیایو. اوس مهمه اصول هغه پرنسپلز په اجل کې څه شی دي؟ ښه، درې قسمه پرنسپلز مونږه په دې کې نظر کې نیولای شو. چې اول مهمه خبره دا ده چې ته باید کسټمر منتظر ونه ساتې، لکه د واټرفال په شکل باندې چې مونږه کسټمر منتظر ساته. صحیح ده، نو کسټمر باید منتظر ونه اوسېږي. که چیرته سل فیچر 200 فیچر په یو سافټویر کې موجود اوسېږي، نو موږ دفتن درې یا څلور هغه مهم فیچر ډیولپ کوو چې د کسټمر کار پرې روان سي. نصیب الله خانې، نو دا څه شی ده؟ دا پرنسپل ده. او دویم مهمه خبر دا ده چې کله موږ هم په یو پیس باندې کار کوو، صحیح ده، نو هغه دفتن څه شی کوو؟ له کسټمر ته ډلیور کوو. او بل خبره دا ده چې چینجز باید موږ اکسپټ کوو د کسټمر له طرف نه. صحیح ده، یعنی موږ دا فسیلیټي د اجل په واسطه باندې کولای شو لاسته راوړو. موږ څه شی اوسې پرنسپلز؟ صحیح ده، وی شوډ فالو ان اجل. اول څه ده؟ کسٹمر ډونټ نیډ ټو ویټ ټل دا پروجیکټ از ډیولپډ. صحیح ده، کسٹمر باید ویټ نسی. صحیح ده، نو همدې رقم باندې څه شی کېته؟ ورک آن ا پیس آف سافټویر. صحیح ده، اینڈ ایڈ فیچر ایز پر کسٹمر ریکوائرمنٹس. او دریم څه شی ده مونږ سره؟ دریم
we can accommodate changes from customer. صحیح ده. دا دریم چې دا کولای شي دویم سره جوین کړي، یعنی ویلای شي چې دوه پرنسپلز مونږ باید فالو کړو، خو ما ځکه بریک داون کړ چې صحیح واضح شي. نو دا فسیلیټي د څه شي په واسطه باندې مونږ کولای شو؟ دس از ا کایند اف فسیلیټي وی هاف ان اجل پروسس. نو دا هغه فسیلیټی ده چې صرف په اجل ماډل کې مونږ دا کولای شو فالو کوو، هغې ته مختلفه ټیمز مونږ وټاکو. اوس د دې اډوانټیجز او ډیس اډوانټیجز څه شی دي؟ صحیح ده د اجل. عثمان خان یې او سلام استاد، اټریټیو مخکې مونږ فکر کوم ویلو دا اټریټیو څه ده؟ وای اټریټیو ماډل چې کوم ده، چې ټول فیزز ته څه شی کوي، د سپایرل ماډل په شکل باندې تر فالو کوي. اوس فرض کا تا سره یو ماډل درته تسلیم شو، صحیح ده. اوس دا اجل ځکه د اټریټیو او انکریمنټل کمبینیشن ده. اټریټیو کې تاسو یو چینجز کسٹمر درته او ویلې، نو ته دا غو ریکوایرمنت ډیزاین کوډینګ ټیسټینګ امغه لحظه ټول پروسیس ته اټریشن کمپلیټ کوي ورته، صحیح ده. اټریشن ده امغه پروسیس چې کوم دی، اوس فرض کا ریکوایرمنت ده، صحیح ده. ریکوایرمنت پکې راځي، ریکوایرمنت انالیسس ده، د هغه ډیزاین ده، صحیح ده، د هغه کوډینګ ده، د هغه ټیسټینګ ده، ډیپلایمنت ده، هر چینجز ته اکسپټ کوي. بیا انکریمنټل دلته مطلب څه شو؟ انکریمنټل مطلب دا ده چې یو چینجز خو تا ته راغله، صحیح ده، هغه کې مختلفه اټریشن کوي. دغه نوې فیچر د چور اضافه کړه، دا اوس انکریمنت شو، یو موډل د پکې اضافه کړه، یا موډل کې د فیچر اضافه کړه، صحیح ده. نو په دې شکل باندې ته مخته ځي، کلیر؟ نو اوس د دې اجل اډوانټیجز مونږ سره څه شي کېدلی شي؟ اوس په هر سټیج کې ته کولای شي ریکوایرمنت چینجز تراولی، صحیح ده. دا یو اډوانټیجز ده. ریلیسز چې کوم دي یا ورژن د سافټویر چې کوم دي، هغه ډیر فاسټ ډیلیور کولای شي ته، یعنی ویکلی ته کولای شي هغه هر چینجز ته ډیلیور کې. په کې درې څلور پنځه چینجز دي فرض کې، یا پوره یو موډیول ته کولای شي یو هفته دوه هفته کې هغه ډیلیور کې. نو کسٹمر د لانګ ټایم له خاطر مجبور نه ده چې انتظار وکړي چې در د پروډکټ څه شي سي ډیولپ سي. دلته د ټیم کمیونیکیشن هم چې دا په ډیر ښه شکل سره مخته ځي، ځکه چې ټول ټوګیدر کار کوي، هر یو یو د بل کار نه خبر دي، چې هغه کې به مونږ څه شي لرو چې سکرام فریم ورک استفاده کړو چې په کم شکل باندې مونږ مخته ځو. نو دا څه شي ده؟ هغه موډیول د چمدا کارونه مونږ ته تر سره کولای شي. چې زه درته اوس ولیکم چې څه شي ده. ریکوایرمنت چینجز اور الاوډ ان اني سټیج، صحیح ده، اف ډیولپمنت. دویم مونږ ویلی شو چې ریلیسز ویل بی ویری فاسټ، مطلب کولای شي چې ویکلی ته او کولای شي چینجز کسٹمر ته ډیلیور کړي. کسٹمر ډونټ نیډ ټو ویټ انټل پروجیکټ، صحیح ده، انټل پروجیکټ از کمپلیټډ اور فار لانګ ټایم. ورته لیکلای شي چې لانګ ټایم له خاطره کسٹمر ویټ ونه کې، نو تاسو کولای شئ د اجل ماډل استفاده کوي. ګډ کمیونیکیشن د ټیم ترمنځ موجود ده، صحیح ده، ګډ کمیونیکیشن بټوین ټیم. نو دا څه شی دي؟ دا د دې اډوانټیجز دي. دا یو څو مثالونه دي، یعنی ډېر اډوانټیجز نور هم موجود دي. خو ډس اډوانټیجز څه شی ده؟ ډس اډوانټیجز کې خبره دا ده چې دي کې لیس ډاکومنټیشن استفاده کیږي، صحیح ده. مطلب دا ده چې هر دقه تا ته چینجز راځي، نو ته ډاکومنټس نه جوړه. اوس فرض کړه بعضې فیچر تا ته وایي، نو ته هغې ته د هغې اف آر ایس جوړولو، های لیول ډیزاین جوړولو، لو لیول ډیزاین جوړول، صحیح ده. دا ډاکومنټیشنس
بعض وخت راځي چې دې ته ضرورت نه کیږي، یعنی په شروع کې خو ته دا ټول کوي، دا ټول کار خلاص کې، بیا چې نیو چینجز وغیرہ درته راځي دفعتاً ته په ډاکومنټس باندې وخت نه ضایع کوي، ته ډایرکټ ډیولپمنټ شروع کوي. صحیح ده، نو هغې کې مهمه خبر بیا دا ده چې میټینګونه بیا ډیر نیول کیږي. صحیح ده، میټینګونه ډیر نیول کیږي چې ته یو ریکوایرمنټس باندې پوسی او هر ټیم یو بل سره کمیونیکیشن وکړي. یعنی فرض که اوس موږ او تاسو وایو د فیبناشي سیریز وایو چې په ستوري پوینټس پورې مربوط ده، د هغې سپرنټ ټایمنګ وغیرہ چې کوم دي، نو هلته که چیرې موږ شپږ ساعته په ډیولپمنټ باندې کار کوو، نو په 9 ساعتو کې چې ډیلی ورک ده 3 ساعته موږ په میټینګونو باندې تیروو. یعنی هغه سکرم ماستر چې کوم میټینګونه نیسي، پروډکټ اونر چې کوم میټینګونه نیسي، هغې پورې مربوط دي. نو ډیس اډوانټیجز همدا ده چې ډاکومنټیشن پکې لږ استفاده کیږي او میټینګونه پکې ډېر اوسیږي. صحیح ده، نو دا ډیس اډوانټیجز د اجل میتود چې لیس فوکس آن ډیزاین اینڈ ډاکومنټیشن باندې فوکس د دوی څه شی ډېر لږ وي، خو څه شی ده مور میټینګز پکې موجود دي. میټینګونه کوي اورلی ټول پرابلم سالو کوي، یعنی د څه نه ده چې هر څه اورلی، یا اسې هر نفر هر ډیولپر یو کتابچه ځان سره تبن لري، یو وایټ پیپر ځان سره لري چې پوینټونه ځان سره نوٹ کوي، خو هغه فارمل ډاکومنټیشن باندې فوکس نه کیږي، ځکه هغه بیا وخت ضایع کوي. خو اصل کې دا ډیس اډوانټیجز ده د اجل میتود. خو کامیاب میتود همدا ده، ځکه اوس که چیرې یو پروجیکټ کې چې 90% کار ښه روان وي، هغه 10% چې د یو ډاکومنټیشن له خاطره ډیلی وي، هغه پروا نه کوي، یعنی ډېر منفي تاثیرات نه لري. نو همدې له خاطره څه ده اډوانټیجز له ډیس اډوانټیج نه ډېر دي. کلیر نصیب الله خان؟ بله استاذ، کلیر. ښه، نو موږ او تاسو لرو سکرام. صحیح ده، ډیری خلک فکر کوي چې سکرام او اجل یو رقم ده. صحیح ده، خو داسې نه ده. اجل چې اصل کې ده، اجل یو پروسس ده. صحیح ده، اجل مطلب دا پروسس په کم شکل مخته ځي. صحیح ده، نو دغه پروسسز مونږه د څه شي په واسطه ډیفاین کوو؟ د سکرام په واسطه ډیفاین کوو. نو چې کله د اجل پروسس د سکرام په واسطه مونږه ډیفاین کوو، نو واضح خبره ده چې سکرام او اجل یو خبر نه ده. سکرام او اجل یو نه دي. سکرام څه ده؟ څه شی ده؟ سکرام فریم ورک ده چې موږ سره دا کومک کوي چې موږ د اجل پروسیسز فالو کړو، د اجل پرنسپلز موږ فالو کړو. سکرام مطلب دا ده چې څنګه دا پروسیس موږ فالو کړو. اوس ګوره، اجل کې موږ وایو چې دا پروسیس په کم شکل باید واوسیږي، او سکرام څه شی وایي؟ سکرام وایي چې څنګه دا موږ فالو کړو. نو سکرام څه ده؟ فریم ورک ده چې موږ سره د اجل میتود په فالوینګ کې یا فالو اپ کې موږ سره کومک کوي، او اجل خپله چې ده هغه یو پروسس ده. سکرام بیا څه ده؟ سکرام هغه وسیله ده، فریم ورک ده چې دا پروسس څنګه موږ فالو کوو د سافټویر ډیولپمنټ او ټیسټینګ له خاطره په اجل پروسس کې. دلته موږ څه شو؟ اجل is a process. اجل موږ سره یو پروسس ده. صحیح ده، how the process should be مطلب دا ده چې یعنی له کوم ځای نه موږ دا خپل کار شروع کوو، په کم شکل شروع کوو. صحیح ده، نو بیا هغه څنګه فالو کوو موږ؟ هغه بیا د سکرام کار ده. پروسس فالوینګ په کم شکل اوسیږي، هغه بیا د سکرام کار ده. صحیح ده، اوس موږ ویلی شو چې اجل از ډیفاینډ پروسس وذ سم
principles یعنی کوم اصول کوم دي principles to follow we use scrum کوم د اجل پروسس ته فالو کوي نو د اغیل خاطر مونږه سکرام استفاده کوو صحیح ده اوس په سکرام کې چې کوم ده هغې ته مختلفه کسان دي کې انوالو اوسیږي چې مکمل یو ټیم اوسیږي چې هغې کې پروډکټ اونر راځي سکرام ماسټر راځي ډیولپمنټ ټیم راځي کوالټي اشورنس یا ټیسټینګ ټیم راځي صحیح ده نارملي څلور پنځه الا نه نفر پورې په سکرام ګروپ کې شامل یعنی نارملی دا کیس ده کم و زیاد هم کېدلی شي صحیح ده اوس سکرام مونږ تاسو څه ویلې سکرام از ا فریم ورک صحیح ده ویچ هیلپ اس آن فالوینګ The principles of agile. یعنی سکرام مونږ سره دا کومک کوي چې مونږ د اجل پرنسپلز فالو کو صحیح ده نو نارملی مونږ وویل چې څو کسه موجود اوسیږي په دې کیس کې نارملی 5 to 9 ممبرز انوالوډ ان سکرام ټیم او یا اجل ټیم صحیح ده نو کم خلک په سکرام ټیم کې اویلیبل اوسیږي سکرام ټیم کې موږ سره به څه شی پروډکټ اونر به نصیب الله خان پروډکټ اونر کم کارونه کوي ډیولپمنټ ټیم نور ګوره پروډکټ اونر مونږ لرو په سکرام ټیم کې سکرام ماسټر لرو ډیولپمنټ ټیم لرو کیو اے ټیم لرو یا ټیسټرانو ټیم چې کوم د کوالټي اشورنس بښ پورې چې مربوط ده پروډکټ اونر څه شی کوي پروډکټ اونر د کسٹمر ریکوایرمنټ اخلي چې بزنس یونټ پورې مربوط کیږي هغه فیچر ټول د اپلیکیشن لیکي او هغه کسٹمر سره انوالو وي کسٹمر سره کمیونیکیشن کی کنټیکټ کی دا غنه ریکوایرمنټ اخلي صحیح ده او هغه باید د کوم فیچر چې دی د کوم څه مارکیټ کې ډیره مهمه دي او کوم ګور کسٹمر خو هر څه وایي خو بیا پروډکټ اونر هم باید دا سکلز ولري چې هغه پوسی چې کوم فیچر ډیر مهم دي دوی ته په دې اپلیکیشن کې استفاده شي هغه پرایورټایز کوي لیست کوي بل لغې نه بیا څه کوي هغه ډیولپر ته تسلیموي صحیح ده نو هر اټریشن له خاطره دا ډیسیژن اخلي تصمیم نیسي چې فرض کړه سل فیچر دي په سل فیچرو کې اول کم فیچر باید جوړ شي نو هغه لیست کوي هغه ډاکومنټ کوي او بالغ نه تسلیمي او یا ترو ایمیل هم کولای شي چې ډیولپمنټ ټیم ته ور تسلیم کې صحیح ده چې بیا ډیولپمنټ ټیم نه خواته بیا د ټیسټرانو چې کم پروسس د ډیولپر څخه ورته تسلیمي او هغه ټیسټ کوي او مختبي هغه بیا جدا مسله ده چې موږ تاسو بحث پرې باندې کړی ده نو پروډکټ اونر څه شي کوي پروډکټ اونر د پروډکټ فیچر ډیفاین کوي د کسٹمر ریکوایرمنټ راخلي او باغې باندې لیکل کوي د هغې فیچر چې کم مهمه دي فرض کړه سل فیچر 200 فیچرو کې فرض کړه دېرش فیچر مهمه دي هغه باید اول ډیولپ شي بیا نور په همدې شکل باندې د هغې د ډیولپمنټ پرایورټي څه شی کوي سیټ کوي ځکه دا کسٹمر سره انوالو ده کسٹمر سره کنیکټ ده نو ځکه دا ټول کارونه پروډکټ اونر کوي بل هغې نه د پروډکټ اونر بله وظیفه هم دا ده چې هغه پروجیکټ ریزلټ چې کوم ده ورک ریزلټ چې کوم ده هغه اکسپټ کوي او کوي نه اکسپټ کوي هغه د پروډکټ اونر کار ده چې کوم فیچر خوښ نه سو
او یا کم بودی په کې لیدل د پروډکټ اونر کار د چاغه اکسپټ کوي نه ځکه نه اکسپټ کوي چې کچیر اکسپټ کینو نیم کلا پروډکټ نیم کلا پروجیکټ هغه نشي کولای چې تسلیم کی یعنی مطلب دلته نیم کلا نه پروجیکټ نه دا د چاغه کم موډیول باندې دوی کار کړي هغه باید نیم نیم ډیلیور نشي اوس ورته د کسٹمر یو موډیول ده کسٹمر موډیول ټول خلاص کا ور ډیلیوري کا مطلب دا ده چې پاجل کې خو مونږه پارت پارت ډیولپمنټ کو هغه پارت هم ستر ډیولپ کا هغه باید نیم ډیولپ نه کی هغه کمپلیټ ډیولپ کا بالغه د پروډکټ اونر په واسطه باندې اکسپټ کیږي او هغه ډیلیور کیږي کسٹمر ته صحیح ده نو ډیولپرانو او ټیسټرانو نه چې کله دا ریزلټ تسلیم شو بالغه نه دا تسلیمیږي کسٹمر ته او ډیمو ته برابرېږي نو دا د پروډکټ اونر کارونه دي پروډکټ اونر څه کوي پروډکټ اونر ډیفاینز د فیچرز اف د پروډکټ صحیح ده فیچر پروډکټس کوي یا ویلی شو چې رایټ د فیچرز اف اپلیکیشن صحیح ده فیچر مطلب کوم کارونه دا موډیول کولای شي یا پروجیکټ کولای شي صحیح ده کنټاکټ د کسٹمر صحیح ده ټو ګیټ ریکوایرمنټس نو دا د پروډکټ اونر کار ده صحیح ده اډجسټ فیچرز صحیح ده اډجسټ فیچرز اند پرایورټی ایوری اټریشن ها نو دا څه شه دا د پروډکټ اونر کارونه دي او بیا څه کوي اکسپټ اور ریجیکټ ورک ریزلټ صحیح ده ورک ریزلټ به اکسپټ کوي یا به ریجیکټ کوي فرام ډیولپرز اند ټیسټرز صحیح ده او یا ویلی شو چې اف لایکټ فیچرز اکسپټ اور ریجیکټ نو دا د پروډکټ اونر کار ده صحیح ده نو په دې شی باندې باید تاسو پوه اوسئ چې پروډکټ اونر څه کارونه کوي صحیح ده بل مونږ لرو څه شی سکرم ماستر سکرم ماستر څه شی ده دا اجل پروسس پورې مربوط ده چې اجل پروسس کې باید دا انوالو وي دا بیخی جدا یو پوزیشن ده دا یو بیخی جدا کس ده صحیح ده دا سکرم ماستر څه شي کې سکرم ماستر هغه سہولتونه تا ته راوړي چې ته د اجل پروسس مخته یوسې اجل پروسس کې ته انوالو وي په ټول پروسس کې دا در سره انوالو ده کته یو سټیج کې انوالو وي خو سکرم ماستر اوورال ای ټو زی انوالو ده صحیح ده په هر سټیپ او هر اکټیویټی نه دا خبر لري یعنی هر اکټیویټی چې ډیولپر یا ټیسټر کوي ای ټو زی دا پکې انوالو ده او لاغې نه احوال لري په اجل پروسس کې صحیح ده هر ډیولپر یا ټیسټر ټیم ممبر چې کوم پروسس مخته وړی ده نو دا د سکرم ماستر وظیفه ده چې هغه فالو کړي چې آیا دا ټیم پراپرلی روان ده او که نه ده روان صحیح ده چې سکرم ماستر ځکه انوالو ده چې په بعضې ټولز چې کله مونږ استفاده کوو اوس فرض کړه اجل ټولز مونږ استفاده کوو نو په اجل ټولز کې سکرم ماستر ځان ته یو برخه لري چې هغه هر ډیولپر نه پوښتنه کوي آیا ای بی سی موډول ډیولپ سو هو ډیولپمنټ سټیج څه شی کوي ټو ډو لیست نه پروګرس ته ځي پروګرس نه څه شی ځي ډن ته ځي چې کله ډن ته لاړ د ټیسټینګ ټاسک نه پوښتنه کوي آیا ټیسټینګ ټاسک فلانه فلانه ټاسک ختم سو هو ختم سو هغه څه شی کوي د پروګرس نه اچي د ډن سټیټس ته اچي نو په دې شکل باندې سکرم ماستر هر سټیج کې انوالو ده او هر سټیج ریپورټینګ دا جوړي ځان سره انالایز کوي او بالغ بیا منیجمنت ته ریپورت ورکوي او یا هغوی سره ډسکس کوي صحیح ده نو همدې رقم باندې بیا مونږ څه شی لرو ډیولپرز او کیو اے لرو چې واضح خبره ده چې ډیولپر ډیولپمنټ کوي او کیو اے ټیم چې ده هغه
ټیسټینګ مربوطه کارونه کوي چې کوم د سافټویر ټیسټینګ مربوط کیږي. صحیح ده، او سکرام ماستر مونږ ویلی شو چې څه شی کوي، ویل اونلی بی ان اجل پروسس. صحیح ده، په اجل پروسس کې سکرام ماستر انوالو ده، یعنی کوم کارونه چې پروډکټ اونر کوي هغه د پورې هیڅ مربوط نه دي. صحیح ده، دس از ډیفرنٹ پرسن. صحیح ده، دس از ډیفرنٹ پرسن ویل بی دیر. صحیح ده، یو مختلف شخص به وي، او مین رول یې څه شی ده، فسیلیټیټنګ اینډ ډرایونګ د اجل پروسس. مطلب اے ٹو زی دا انوالو د پټولو پروسیسونو کې، که هغه د ډیولپمنٹ پروسس ده او که ټیسټنګ پروسس ده، دا پکې انوالو ده. هی از انوالو ان انټایر، یعنی مکمل اجل پروسس، ان انټایر اجل پروسس کې دا انوالو ده. صحیح ده، هی نو ایچ اینڈ ایوری ایوری ایکٹیویٹی ان اجل پروسیس. ڈیولپر چې کوم کوم کارونه کوي دا ترې خبر ده، ټیسټر چې کوم کوم کارونه کوي دا ترې خبر ده، ځکه دته دا سکرام ماسټر جدا یو پوزیشن ده. کوم رپورټ چې اجل ټیسټ لیډ ته بل ته ورکوي، ټیسټران یا ډیولپران کوم خپل منیجرانو ته، هغه جدا خبر ده. خو سکرام ماسټر چې ده، دا اوور آل اکټیویټی ډیلی پښتنه کوي، ترې نه پرون څه وسو، نن څه وسو، سبا ته کوم پلاننګ لرئ که نه، دا ټول د سکرام ماسټر. بعضې تاسو که چیرې جاب سرچنګ کې وګورئ، انډیډ کې یا ګلاسډور په نامه باندې، همداسې نور جاب سیکرز ویب سایټونه دي، چې سکرام ماسټر جدا یو پوزیشن ده چې اعلانېږي، دې ته خاص خلک اپلای کوي چې سکرام کې سرټیفاید واوسیږي. نو هی میکس شور دیٹ پیپل فالو دا اجل پروسیس پراپرلی اور ناٹ. صحیح ده، سکرام ماسټر ځان مطمئنه کوي چې آیا دا ټیم چې لګیا ده په کار باندې دا صحیح کار مخته وړي او که نه وړي. صحیح ده، اوس موږ او تاسو څه شی لرو، سکرام ټرمینالوجیز لرو. صحیح ده، سکرام ټرمینالوجي کې موږ او تاسو سره تر دې ځې پورې کلیئر ده. کوم پوښتنه خو نشته، عثمان خان، نصیب خان؟ ښه، موږ تاسو وویل چې موږ سکرام ټرمینالوجي لرو. صحیح ده، سکرام ټرمینالوجیز کې موږ سره ډېر شیان دي، چې یوزر سټوري ده، اپیک ده، صحیح ده، پروډکټ بکلاګ ده، سپرنٹ ده، یا دا سپرنٹ خپله اټریشن مطلب ورکوي، او سپرنٹ پلاننګ میټنګ ده. صحیح ده، نو سپرنٹ بکلاګ ویلی شو موږ چې موږ لرو. یوزر سټوري، نصیب الله خان، یوزر سټوري په باره کې څه نظر لري؟ یوزر سټوري مطلب څه شی ده؟ یوزر سټوري استاد هغه ریکوایرمنټ دی چې د کسٹمر له طرف نه راغیستل کیږي، او بیا مثلا که د یو سټوري په شکل باندې، یا هم داسې د یو لکه د یو ټول لکه د یو قصې په شکل باندې استاد چې کوم شی کول پکار دی، کسټمر څه غواړي، هغه ټول استاد لیکلي په لیکلي بڼه باندې هغه موږ لولو. استاد هغې نه خپل د کسټمر هغه مطلب هغه نچوړ راواز چې دی څه غواړي. عثمان خان ته څه نظر لري؟ صحیح ده، دا استاد زما کوم ریکوایرمنټ چې کسټمر د خوانه اخیستل شوي فکر کوم په بزنس ریکوایرمنټ سفیسټیکیشن باندې اړول کېږي، بیا سې یو خلاصه مونته یې کړل په باندې. صحیح ده، دواړه صحیح دي. ګوره، یوزر سټوري اصل کې منګه تاسو ګوره له شروع نه تر اخره فیچر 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 موډیول فیچر موډیول کنه، دا لفظونه منګه استفاده کول. صحیح ده، په چې کله بیا موږ ټولز ته راځو، فرض کړه د جیرا مثال ورکو، هلته چې بیا موږ راځو، هلته موږ دا نه وایو چې دا فیچر ده یا موډول ده. صحیح ده، اصل کې دغه فیچر چې په سافټویر کې ده، دې ته موږ څه شی وایو؟ په جیرا ټول کې موږ د یوزر سټوري ورته وایو، یا سټوري ورته وایو. صحیح ده، یوزر سټوري یا سټوري. صحیح ده، هماغه ریکوایرمنټس تا ته درکول کیږي، هغه اصل کې یو فیچر ده، یو موډول ده،
چې تا نه غوښتل کېږي، صحیح ده، چې ته دا مونږ ته څه شي ډیولپ کا، صحیح ده. نو دا فیچر یا موډیول په سافټویر کې مونږ څه شي ورته وایو، یوزر سټوري ورته وایو، او یا ورته وایو چې دا فنکشنالیټی ده. څه شي ده؟ یوزر سټوري، ا فیچر او یا موډیول، صحیح ده، ان ا سافټویر. In simple words, we call it functionality. Saida, that's just so user story. So, epic chashta wa yi nasibullah khan? Epic ustaz, back ta no way. Na, Usman khan? Ustaz, da bagli para chikam da manjur kong. Da fikir kong epic ta zi. نه بګ رپورټ خو چې دا اصل کې یو ټاسک په شکل ده، ښه، چې کله ته بګ رپورټ کوي که نه، تا په سافټویر کې بګ ټریک کړه، او هغه په کله په جیرا کې ته غواړې هغه رپورټ کړي، نو از ا ټاسک یې کریئټ کوي که نه. لکه دا خپله ستوري هم یو ټاسک ده، یو ایشو ده چې موږ په ټولز کې ورته ایشو وایو که نه. کله ته ټاسک کریئټ کوې، ستوري کریئټ کوې، بګ کریئټ کوې، نو دا څه شی ده؟ دا اصل کې ایشوز دي که نه. ایشوز مطلب دلته دا نه ده چې دا مطلب مشکل ده که نه، همغه کوم ستوري چې ته کریئټ کوې هغه ته ایشو ویل کېږي. اپیک ته کریئټ کوې هغه ایشو ده، بګ ته رپورټ کوې هغه یو ایشو ده، صحیح ده. په سافټویر ټولز کې ورته ایشو ویل کېږي. اپیک اصل کې هغه های لیول ریکوایرمنټس دي، صحیح ده. های لیول ریکوایرمنټس مطلب دا ده، اوس ته فرض کوای لاګین فنکشنالیټی ده های لیول څه شی سو ریکوایرمنټس سو، او د هغې بیا سب ټاسکس چې کوم دي، نو چې مختلفه ټیسټ کیسز بیا ورته اډ کېږي، سب ټاسکس ورته اډ کېږي که نه. اوس که چیرې موږ تاسې ټیسټینګ طرف ته لاړ نه سو، په ډیولپمنټ چې وګورو، فرض که په جیرا کې موږ اډ کوو، نو هغې کې ډیولپر ټاسکس دي، ګوره، د ټیسټر ټاسکس دي. ډیولپر ټاسکس څه شی ده؟ چې هغې ریکوایرمنټ یې اخیستي دي، هغه ډیولپ کوي، صحیح ده. د هغې یونټ ټیسټینګ چې کوم مربوط کېږي، د هغې ډیزاین چې کوم مربوط کېږي، هغه ټول ټاسکس سب ټاسکس کې راځي. نو هغه څه شی دي؟ لو لیول ریکوایرمنټس دي. نو های لیول کې هغه مین موډیول نوم چې ته کله ذکر کوې هغې ته څه شی ویل کېږي؟ اپیک ویل کېږي په سافټویر ټولز کې، صحیح ده. دا جیرا سافټویر ټولز کې موږ ورته اپیک لفظ استفاده کولی شو، صحیح ده. چې اپیک چې ده، دې نه مختلفه ستوریز موږ بیا ډیرایو کولی شو، ځکه هر اپیک له خاطره مختلفه ستوریز بیا جوړیږي، صحیح ده. نو همدې له خاطره موږ وایو چې کلکشن د فیچرانو او یا د های لیول ریکوایرمنټس یا کلکشن آف یوزر ستوریز چې کوم راځي، هیوج ریکوایرمنټس، هغې ته موږ ایپیکس ویلی شو. چې دا ګوره، یوزر ستوري، ایپیک، دا ټول چې دي، دا د بزنس اونر یا پروډکټ اونر په واسطه باندې دا جوړیږي. نو موږ څه شی وو؟ د فنکشنالیټی لفظ موږ هیڅکله دلته نه استفاده کوو. موږ وایو څه شی ده؟ ایپیک ده، صحیح ده. په اجل پروسس کې موږ څه شی وو؟ دا ایپیک ده، های لیول ریکوایرمنټس، های لیول ریکوایرمنټس، صحیح ده. بیا موږ لرو څه شی؟ پروډکټ بکلاګ، صحیح ده. عثمان خان څه نظر لري پروډکټ بکلاګ کې؟ دا بکلاګ ته استاذ لکه مخکې چې وویل، دا بل چې جوړو دا بکلاګ کې عزت یا کوم بل ټاسک چې جوړو بکلاګ ته دي. بګ بیل شی ده، بکلاګ بیل شی ده، بګ خدا ده. همدا بګ دپاره په ژیرا کښې دغه جوړېږي، بیا هغه بکلاګ ته ځي. بکلاګ نه مې ته کولی شي موبی کې ګوره، ښه. بکلاګ څه ده؟ بکلاګ استاد لکه کارت هم نه ده، چې مثلا دلته د
کم ستوري او یا ایپکس چې موږ سره موجود دي ټول په بیک لاګ کې شتون لري. بالکل بالکل. ګوره لیست آف یوزر ستوریز چې ته کله جوړوي نو هغه بکلاګ کې راځي. صحیح ده. ګوره هغې ته مونږ څه شی وو؟ پروډکټ بکلاګ ورته وایو. صحیح ده. ګوره خپله بکلاګ کې څه شی راځي؟ بکلاګ د ایپک ده. ایپک نه پس د هغه کې یوزر ستوري جوړوي. صحیح ده. یوزر ستوري نه پس ستوري پوینټس ورته ډیفاین کوي، بیا هغې ته سپرنټ جوړوي، بیا یوزر ستوري سپرنټ ته اټکوي، بل هغه سپرنٹ پلاننگ چې کوم ورته وایو مونږه، بیا مونږ چې کوو هغه سپرنٹ سٹارټ کوو چې کوم ډیټ نه تر کوم ډیټا پورې دا سپرنٹ باید مونږه وکارو. صحیح ده. څومره وخت کې دا پروجیکټ باید جوړ شي؟ سپرنٹ اصل کې هغه ډیوریشن آف ټایم ده. صحیح ده. یو ایټریشن ده، ټایم ده چې څومره وخت کې مونږه دا جوړولی شو. پروډکټ بکلاګ بیا څه شته؟ پروډکټ بکلاګ دي ته وایي چې لسټ آف یوزر ستوریز دي چې د پروډکټ اونر په واسطه باندې جوړ شوی دی په شروع د پروسس کې. صحیح ده. کنټینز لیست آف یوزر ستوریز. صحیح ده. پریپیرډ بای پروډکټ اونر. صحیح ده. ایٹ د بیګیننګ آف د پروسس. صحیح ده. چې دا ده لیست آف یوزر ستوریز چې کوم جوړ شوی نو هغه سافټویر کې چې اضافه کوي د پروډکټ اونر په واسطه باندې دا هلته لیست کیږي. صحیح ده. بل مهم خب مهرباني ښه وخت پوره ده. وخت پوره ده تقریبا ساسو بجې چې دی باید زه ځان عمله کوم. خو کلاس لږ ناوخته شو بیا. او نن ناوخته شو. مشکل نشته، مشکل نشته. دا نیکسټ کلاس کې به دا ټول ستوري او یوزر ستوري او سپرنټ او سپرنټ پلاننګ او همدا رقم ستوري پوینټ فیبوناچي سیریز چې موږ او تاسې بحث پرې وکړو، سکرام میټینګ، دا ټول به ان شاء الله اکسپلین هم کو او عملی به په جیرا کې هم کار وکړو او د هغې ټیسټینګ ټولز چې کوم جیرا سره استفاده کیږي هغه به هم ورسره استفاده وکړو، کار به پرې وکړو. صحیح. او تاسو که دا کلاس خو موږ وویل چې اونۍ بجې وې هم کلاس نه واخلو. صحیح ده. صحیح ده. نیکسټ کلاس به اونۍ واخلو، مشکل نشته. زمونږ 15 بجې راځي دلته په حساب. صحیح.